گرانو همزولو سلام علیکم بیا هم د ژوند کیسو خپرونې وخت را رسېدلی دی. لومړی به د نن کیسې یوه لنډه برخه در واوروم. پیا مې په یوه تیږه ولګېدله، داسې درد کوي چې توبه. دا غږ د خر سوی و. دا چې د هغه په خواله ژبله شوې وه، او آیا نور سویان به له هغه سره مرسته وکړي او که نه؟ په ګډه به کیسې ته غوږ شو. شکر چې د باغ دغه لویدلی دیوال مې جوړ کړ. هی هی، ډیر یې ستړی کړم. اوهو، د کشکانو بچانو ته ګوره چې له بل سره یې جنګ دی. دا خو له ونې لاندې را ولوېدل. ته صبر، جنګ یې خلاص کړم چې او بل ژوبل نه کړي. ای د کشکانو بچانو، جنګ مه کوئ، لرې شئ. هغه دی، یو پورته او بل یې ښکته خواته والوتل. هی هی، خدای دې دوی ته انصاف ورکړي چې په څه شي به یې جنګ و. اوهو، دا خو ښارو ده. خارو، ته په ونه کې ناستې؟ هو اکا، دلته یم. دلته لاندې را ښکته شه. دادی، دا راغلم اکا. سلام علیکم اکا. وعلیکم سلام خارو، ته خو په ونه کې ناستې وی او د کشکری د بچانو جنگ و، ولې دې د هغوی جنگ نه خلاصاوه؟ اکا، د کشکری بچانو پرون جنگ را سره وکړ. وی، ولې؟ په څه شي مو جنگ کړی و؟ هغوی چرمغز پیدا کړی و، ما ته یې لږ راکړ. مام جنگ ور سره وکړ، اوس نه ور سره غږېږم. ښه، نو ځکه دې د هغوی جنګ نه خلاصاوه؟ هو اکا، همداسې ده. زه غلی ورته ناست وم او د هغوی د جنګ سیل مې کوه. هی، څه به درته ووایم، که تا د خړ سوی په څېر کار کړی و، نو دښمني به مو ډېر زر په دوستۍ بدله شوې وه. څه خړ سوی؟ خړ سوی څه کړی و اکا؟ ته راځه خارو، زه هم ستړی شوم. د دغې ونې سیوري ته به کینو، زه به د خړ سوی کیسه درته ووایم. همداسې راځه خارو، د دغې ونې په څانګه مخ خامخ راته کینه. دادی، راغلم اکا. ښه نو ښه، راته غوږ شه خارو. یو ښکلی ځنګل و. په دغه ځنګله کې د نورو حیواناتو تر څنګ څو سویان هم اوسېدل. خو یوه ورځ د خړ سوی د چیغو غږ پورته شو. چې دا به څوک وي؟ راځه وړاندې ورشو. سمه ده، درځه چې ورشو. اوهو، سینه یې وینې که نه؟ هو، وینې مې. کوم سوی دی؟ په خټه څنګه ککړ ککړ شوی دی؟ زه پچال یم او تاسې ما لنډې را باندې وهئ. هی، زه مرسته وکړ. اوهو، دا خو خړ سوی دی. ته ورته ګوره، څنګه په باد حال دی؟ خارو، په دغه ورځ ډیر باران اورېدلی و. سویان خو په خوړو پسې وتلي و، خو کله چې خپلو کورونو ته ورسېدل، ویې لیدل چې د اوسېدو ځایونو ته یې اوبه ورغلي دي. هغه ځای اوبو داسې خراب کړی و چې د اوسېدو نه و، ځکه نو ورخطا شول. ویش بیچاره سویان، اوس به څه کوي اکا؟ سویانو غوښتل په ځمکه کې نور غارونه وباسي تر څو ژوند پکې وکړي. سهار به دې څه درخوږوم خارو، د خړ سوی حال ډیر خراب و. ډېر درد کوي. په ټول ځنګله کې وګرځېدم،
خوی و سویم پا کور که زایره نکر ای ای اوز بطه کمم پیدا نکر در از این سنگه ده وایم بیخی که زایده تم در از زایده کور جور کور ساتم خط تیشی خو برگی اپریشتیم دیل که زایم پیدا کر ده خود برگی اوز پین سو شگونه دی چه دوی بطه کمی برگی در از زایده ما ده از در از زایده که غار کنم چه کور پاکی جور کم در از اول ما پیدا کرده دی تو نشی کولی دلته کور جوړ کړې د چې شي ته پیدا کړی ده دواړه دلته راغلو پیدا مه کړه د دوی خوشخره ده صبر وړاندې ورشه دا ځای اول ما پیدا کړی دی چې نه یې ته هېڅ حق نه لرې چې دلته کور جوړ کړې ته دې ته ګوره دا هم دومره شو برګې اولې حق نه لرم ځکه چې دا ځای ما اول ولید هېڅوک حق نه لري چې زما ځای ونیسي درته وایم لرې شه له دې ځایه نه لرې کېږم ته صبر دروغ لستې یې کارو براک سوی دی سپین سوی پا غواک خلوار ولگا ولا زکنو دی سپین سوی دی چی غواک پورتا شو؟ ویش بیچاره خلاکا بیت تاو شوید؟ سار با دی چه در خوگوام کارو سپین او براک سویان بیا پا جنگ شوید خو پا دی وقت که خرد سوی ولان دی ور آقای تر سوی دی غوی جنگ خلاص کری؟ چې د خړ سوی پښه ژوبله شوې وه هغه ډېر کوښښ وکړ چې د هغوی جنګ خلاص کړي خو ویې نه شو کړی خاکا بیا څه وشول سار به دې څه در خوږوم ښارو دا ځل د براک سوی پزه ژوبله شوه او چیغې یې کړې براک سوی سپین سوی ته ډېر په قار وو ګوره براګیه خو لږ شېبه مخکې خو تا دې سپینې غوږ ورژوبل کړ که ته کاسات ترې واخلې هغه دې بیا کله پرېږدي ولې زما خبره نه منی زه ستاسو په ګټه خبره کوم وایه خړیه څه شی زموږ په ګټه دي دغه ځای کې چې تاسې غواړئ د اوسېدو لپاره غارونه وکړئ مناسب نه دی وی ولې خو دغه ځای نه وینئ د لویې ویالې سره نږدې دی دغه ځای ته هم اوبه راتللی شي نو په کوم ځای کې کورونه جوړ کړو د هغې لوړې غټې تیږې سره څومره ښه ځای دی ته راشئ ما سره دا درغلو کوم ځای ښه یې ګوره سپینیه ته دلته ځانته کور جوړ کړه او دغې بلې خوا ته برګیه ته ځانته کور جوړ کړه خیر شي خړیه دا خو دې ډېر ښه راته وویل دا خو دې ډېر ښه ځای راوښود زموږ هېڅ ورته پام نه و دا ښه شو چې جنګ مو خلاص شو اخ پیانې زه نو لاړم تاسې مو خپل کار کوئ نه نه خړیه راوګرځه څه وایې سپینیه خړیه تا زموږ په زړونو کې ځای پیدا کړ کنه چې زموږ په منځ کې منځګړیتوب نه وکړی دواړه به یو بل سره ژوبل کړي وو او ډېر تاوان به مو لیدلی وه دا سپینیه ښه شو چې زما خبره مو ومنله زه ځم چې پښه مې ډېره خوږېږي طبیب سوی پیدا کړم چې علاج مې وکړي ته هم دلته کښېنه زموږ ګرانه ملګرې یه ستا د مرستې زموږ په زړونو کې پخوانۍ ټوله کینه ختمه کړه ځم زه اوس ځم او طبیب سوی هم دلته راولم چې علاج دې وکړي هو وروسته له دې به له موږ سره یو ځای اوسېږي
فخر زوی دی، آفرین وي چې د ملګرو په منځ کې سوله وکړه. هو خارو، هغه د وادې اورېدل چې خړ سوی په دې کار سره بیرته د سویانو ملګری شو او وروسته تر هغې یې په خوښۍ له هغوی سره ژوند کاوه. های های، ما هم ښه کار ونه کړ. خارو، څنګه خفه شوې؟ کاشکې مې د کشکلو د بچیانو جنګ خلاص کړی وای. ای خارو، مه خفه کېږه، اوس هم ناوخته نه دی. همدا اوس لاړه شه، د کشکر یا کاغۍ له بچیانو بښنه وغواړه او بیرته ورسره پخلا شه. همدا اوس زما که، د خدای په امان. زنو، په مخه دې ښه شه خارو. ګرانو همزولو، دا کیسه مو چې واورېده، نصرت الله صمیم د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه.